ډاکټر صاحب ډېر کمزوري شوی یم، خوراک دوايي راته ولیکه چې لږ ښه شم. هیڅ مه خوره، سمندري مایان خوره ښه به شي. او تا ته پته ده سمندري مایان به تا ته کوم ځای میلاویږي؟ سمندري مایان به تا ته نه میلاویږي په کراچۍ کې، نه په لاهور کې او نه په پینډۍ کې. سمندري مایان به اوس تا ته میلاویږي صرف او صرف په درګۍ کې. میان خو ډیر زیات پیدې دي او نن پکې زه تا ته 55 پیدې بیانوم. میان زمونږه د زړه د صحت لپاره ډیر فایدهناک دي. د دې چې کوم غوړوالی دی هغه زمونږه د زړه په هغې شریانونو کې په هغې رګونو کې انخلي نه اینه جمع وهي نه. د مهي خوړلو سره هارټ اټیک چې کوم دی، هارټ فیل کېدل چې کوم دي، د هغې امکانات 50% کمیږي. میان زمونږه دماغ چې کوم دی دا روښانه ساتي. د طب د ماهرینو مطابق په هفته کې څوک یو پیر میان خوري د هغوی حافظه هم بهتره وي. د میانو باقاعدګۍ سره استعمال کول چې کوم دي هغه زموږ ذهني چې کوم ټینشن دی په هغې ختمولو کې هم ډیر زیات فایدهناک دی. میان خوړلو سره هډوکي مضبوطیږي. میان په مختلف قسمه کینسرونو خلاف چې کوم دی دا زموږ جسم د قوت مدافعت ورکوي. میان زموږ په دماغو کې چې کومې خلیې د هغې ماتیږي راماتیږي د هغې هم حفاظت کوي. میان خوړلو سره زموږ د شوګر نه هم محفوظ پاتې کېدی شو. میان خوړل دا موږ د زړه د بیمارونو محفوظ ساتي. میان په بوډاتوب کې د سترګو د نظر د پاره هم ډېر زیات فایدهناک دي. په هغې کې زموږ نظر چې کوم دی هغه محفوظ وي. د یو تحقیق مطابق هغه خلک چې هغه په هفته کې د یو نه واخله 2 پیرې میان خوري هغه زر بوډا کېږي هم نه. په هفته کې 2 پیرې میان خوړل سره زمونږ بلډ پریشر چې کوم دی دا بهتر وي. میان د زړه په بې ترتیبه طریقې سره هغه ټوپونه چې وخي په هغې په ټیک کولو کې هم پیدا ورکوي. میان زمونږ په رګونو کې چې کوم وازګې جمع کېږي د هغې هغه زیاتي چې کومه ده هغه کمولو کې هم مدد ورکوي. میان خوړلو والا کې د پراسټیټ کینسر یری هم ډېرې کمې وي. میان مونږ د سکین د کینسر نه هم محفوظ ساتي. سمندري میان د خېټې وازګې کمولو کې هم فایدهناک دي. سمندري میان د پټو کمزوري ختمولو کې هم فایده ورکوي. میان د خلیو د ماتېدو عمل هم ودروي. سمندري میان چې کوم دي دا ستاسو زړه د فضایي آلودګۍ نه هم ساتي. سمندري میان خوړلو سره تاسو د ټي وي د مرض نه لرې کوي او تاسو د دې مرض نه ساتي. هغه ټوخی چې هغه نه ټیک کېږي سمندري میانو سره هغه ډېر ښکلې په اسانه سره ټیک کېږي. سمندري میان خوړلو سره
د ګردې کمزوري هم ختمېږي. سمندري میان خوړلو سره ستاسو جګر چې کوم دی دا بهتره وي او دا صحیح کار کوي او تاسو د مختلفو بیمارو نه بچ کوي. او سمندري میان خوړلو سره تاسو د زړې بیمارۍ نه هم محفوظ پاتې کېدئ شئ. میان ستاسو اواز صفا کوي. او سمندري میانو شوروا خوړل دوايي ده. سمندري میان خوړل سره هغه ځناور چې د هغې زهر ستاسو په بدن کې وي هغه هم ختمولو کې مدد ورکوي. سمندري میان خوړل سره ستاسو معدې ته ډېره غټه پیدا رسي. سمندري میان خوړل ستاسو وجود له ډېره غټه وده ورکوي. سمندري میان خوړل دا زموږ جسم ته مکمل غذایت ورکوي. او سمندري میان خوړل هغه کمزوري او ضعیف مریضان چې هغه ډېر کمزوري وي د هغوی جسم د دې سره برابر کیږي او د هغوی وینه هم سره کیږي. سمندري میان د سترګو کمزوري ختموي او د دې مرزونو نه هم تاسو ساتي. سمندري میان خوړلو سره ستاسو د جسم ډول ډال برابر وي. میان ډېر زیات طاقتور دي او دا په جسم کې ډېر زر هضمېږي. میان د ذهني بیمارونو هم مونږه محفوظ ساتي. میان تاسو د ډیپریشن د بیمارۍ نه هم ډېر لرې ساتي. سمندري میانو خوړلو سره تاسو د شوګر د بیمارۍ نه محفوظ پاتې کیږئ. سمندري میانو خوړلو سره تاسو د جوړونو د درد نه هم محفوظ پاتې کیږئ او دا تاسو له ډېره پیدا درکوي. سمندري میان خوړلو سره ستاسو ویښته چې کوم دي دا مضبوطیږي. سمندري میان خوړلو سره ستاسو قوت مدافعت ډېر ښه کیږي. سمندري میان خوړل زنانه د برېسټ کینسر نه محفوظ ساتي. سمندري میان خوړلو سره ستاسو مسلز مضبوطیږي او تاسو ډېر صحتمند جوړوي. سمندري میان خوړلو سره زموږ په بدن کې د وینې سرکولیشن دا ډېر ښه کیږي. سمندري میان د حامله خواتین لپاره ډېر بهتر دی او د دې خوړلو سره د حمل هغه پیچیدګۍ چې هغه زنانو له ډېر تکلیف ورکوي زنانه دې لاسه وفات کیږي هغه هم د دې نه ساتي. میان زموږ د پیپړې د بیمارونو محفوظ ساتي او دا په صحت روغې ساتي. میان زموږ د هاضمې نظام بهتر کوي. سمندري میان دماغي کمزوري ختموي. سمندري میان د جسم په دردونو ختمولو کې ډېر کافي پیدا ورکوي. نور میان د زړه لپاره ډېر زیات پیداناک دي ځکه چې په میانو کې اومیګا 3 فیټي اسید په ډېر مقدار سره وي او د ریسرچ نه دا خبره ښکاره شوې ده په دې چې کوم اومیګا 3 فیټي اسیدز دي هغه د زړه د صحت لپاره ډېر پیداناک دي. حامله ښځې چې کومې دي هغوی ته د فیټي اسید خوړلو ډېر زیات ډاکټران هدایت کوي ولې چې دا د ماشوم د ودې لپاره ډېر ضروري دی. په دې وجه میان سمندري میان د بیمارو زنانو لپاره حامله زنانو لپاره ډېر ضروري دی. په مئی کې په ډېر مقدار سره چې دا اومیګا 3 فیټي اسید دا د ډیپریشن ختمولو کې ډېر زیات مدد ورکوي. تاسو موډ چې کوم دی هغه ډېر ښکلی جوړوي. زموږ په وطن کې 40% خلک چې کوم دي د ویټامین ډي د کمی ښکار دي. په سمندري میانو کې په ډېر مقدار سره ویټامین ډي موجود وي.
او کوم خلکو چې خوب نه ورځي د هغې زیات وجوهات څه دي؟ د هغې ډېر زیات وجوهات دا دي چې هغوی کې د ویټامین ډي کمی وي. نو په دې میانو کې ویټامین ډي ډېر مقدار سره وي چې دا موږ له خوب هم په صحیح طریقې سره راولي. سمندري میان سره ستاسو په جسم کې مردانه قوت هم سیوا کېږي. سمندري میانو خوړلو سره تاسو د شوګر د بیمارۍ نه محفوظ پاتې کېږئ. سمندري میانو خوړلو سره تاسو د جوړونو د درد نه هم محفوظ پاتې کېږئ او دا تاسو له ډېره فایده درکوي. سمندري میان خوړلو سره ستاسو ویښته چې کوم دي دا مضبوطېږي. د میانو مسلسل استعمال ستاسو د سر ویښته هم توروي. په میانو کې د صحت لپاره خطرناک کولېسټرول یا غوړوالی نه وي، د کم د وجې نه چې وینه ټینګېږي او د هغې نه زړه بیمارۍ بیا پیدا کېږي. الله اکبر. پکې الله پاک اچولې دي. نو موږ له هر ټیم د الله تعالی د نعمتونو شکر ادا کول پکار دی. او سمندري میان موږ د چرته ملاویږي په درګۍ پاټک کې د الفهد سمندري میان والا سره. په اخر کې موږ تاسو ته یو درخواست کوو چې برای مهرباني زموږ دا چینل لاس اخلاص ضرور سبسکرایب کړئ. تاسو سبسکرایب کړئ وي تاسو ډیره شکریا مننه. دا مخکې شیر کړئ، کمنټس کې ورکړئ او لایک کړئ. الله تعالی تاسو تاسو یې هلیوایان د هر قسم تکلیفونو او پریشانونو وساتي. امین یا رب العالمین. یو نوی ویډیو سره ان شاء الله بیا حاضر یو. بسم الله راکې اجازه. والسلام.
बराए मेहरबानी हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।